Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. موسم بہار یو داسې موسم دی چې په دنیا کې د هر انسان په طبیعت باندې برابر دی. په دنیا کې به د انسان نه وي چې د موسم بہار مثال د یادې تشبیه د یو شي سره نور کوي، ځکه موسم بہار ذکر په شاعری کې، په فلسفو کې، په ډرامو کې، په هر شي کې د موسم بہار ذکر شدی هغه لازمی کیږي. او چې کوم شاعر وي هغه په خپل غزل کې د موسم بہار ذکر نه وي کینو هغه خپل شاعری چې دا هغه نیمګړی بولي. نو په دغه باندې موسم بہار چې دی هغه د انسان چې کوم طبیعت یا دغه مزاج یا دغه چې کوم زړه دی هغه تر او تازه کوي. نو مزاج او طبیعت چې کله د موسم بہار رنگوي نو د بہار موسم چې دی هغه هم ښایسته وي. یقینا د انسان چې کوم زړه هغه کله وایي داسې وي لکه ګل بہار. نو ګل بہار مطلب دا دی د موسم بہار د ګل، یعنی په پښتو کې موږ دې ته سپرلی وایي. سپرلی د سپرلی موسم چې تاسو ګورئ ځکه غرونه باغونه ټوله تک شنه وي او ښه خوند کوي. نو چې کله انسان راووځي داسې غرو خواته د باغو خواته او د مځکه وګوري شنګښتې وي، نو انسان بالکل داسې ګلې ګلزار وي، د انسان دې تر و تازه وي. نو دغه رقم په موسم بہار کې وتل چې دی هغه ضروری دی. او دغه رقم انسان باید د خپل د زړه موسم چې دی هغه همیشه د بہار رنگ تازه وساتي، یعنی په ښایسته خبرو باندې، په ښایسته اخلاق باندې. نو لکه څنګه چې د بہار کم پیژنده چې د هغه په ګلانو په شنګښتې باندې کیږي، دغه رقم د انسان د زړه چې کم بہار دی هغه د انسان د الفاظو، د انسان د لهجې او د انسان چې کوم د هغه اخلاقو سره معلومیږي چې د موسم د زړه موسم څرنګه دی. نو باید دا چې د زړه موسم همیشه ښه زبردست وي او دا رقم زبردست وي چې د هغه سره خلک فایده واخلي او خلک ته تاوان نه ورسیږي. ډیره زیاته مننه. کوم ویډیو خوښه شوی وي شیر کړئ او دا چینل چې دی سبسکرایب کړئ.